لکژون هسې ترخیم خپلوي معیاره څله زه نغمه یم د غمونو غږوي معیاره څله ځان ته خوښ په بیابان یم د انسان نه لرې تښتم ځان ته خوښ په بیابان یم د انسان نه لرې تښتم تا راوستې میخانې ته ګډوي معیاره څله لخادی نه بې خبره په غمونو کې رالویم لخادی نه بې خبره په غمونو کې رالویم ستونی جوړ مې له ژړا دی خندوي مې یاره څله زما مینه سره سکروټه سوځوي د رانه تخته زما مینه سره سکروټه سوځوي د رانه تخته تا نیول یم په غېږ کې ټینګوي مې یاره څله د نفرت په اور ایره شوم د نغري غېږه مې ځای دی د نفرت په اور ایره شوم د نغري غېږه مې ځای دی باد البته ما به یوسي خوځوي مې یاره څله ای دلبره د پیزوان زړګی دې ټول زخمي زخمي کړ که مې وژنې نو مې مړ کړه ځوروي مې یاره څله.